د لوی او بخون کې خدای په نامه درنو دن که سلام د نن شپې خبری ساعت ته خراغلاست. نن شنبه د 14 کال دی وری شپږمه چې 2022 کال د مارچ له 28 سره برابر ده. په سر کې هم د سو مهم خبرونو سره ټیکی د هیواد پر اقتصادي ځان بسیاینې ټینګار. د افغانستان د دې مظلوم ملت لپاره باید ژر تر ژره داسې یو نظام راولو، داسې یو حالت راولو چې دوی خپله پر ځان پکې پاسي. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا له لوري په هیواد کې د نجونو د پاتې ښوونځیو د پرانستې غوښتنه. The decision is a reversal of دغه پریکړه له خپلو هغو ژمنو نه د طالبانو شاته کیدل دي چې په وروستیو اونیو او میاشتو کې هغوی د نړیوالې ټولنې سره د تعامل یوه برخه ګڼلې. د تېر حکومت د سترې محکمې د یو شمېر کارکوونکو اعتراض. نه معاش راکړی، بې سرنوشت دی، نه منفقي، نه بل ځای ته مقرر شوي، نه منتظر به معاش وي. د ټولو دا څه مشکل دی؟ دا ټولو زموږ یو دی. په اوکراین کې د روسیې د نظامي عملیاتو دوام او په هیواد کې د دریو لویو بندونو د چارو بیا پیلیدل. د دې سربېره نور خبرونه هم ستاسو هیله چې تر پایه مو ملتیا وکړئ. زه سمیع الله امین یم. د رئیس الوزرا لومړی مرستیال وایي افغانستان به د نورو هیوادونو په مرستو سره پرمختګ ونه کړي او په وینا یې دغه مرستې یوازې د هیواد سملاسي ستونزې حلوي. ملا عبدالغنی برادر د بزګر ورځ په اړه جوړ شوو مراسمو کې له سکتوري وزارتونو وغوښتل چې پر ځان د افغانستان د بسیا کېدو لپاره لاس پکار شي او د نورو هیوادونو مرستو ته کینني. نوموړی کروندګرو ته ډاډ ورکوي چې په راتلونکو ورځو کې به په هیواد کې د کرنې په برخه کې یوه داسې پروژه ګټه اخیستنې ته وسپارل شي چې د افغانستان نیمایي ولس ته به یې ګټه ورسیږي. د بزګر د جشن په مراسمو کې د کابل په بادامباغ کې د کرنیزو محصولاتو شپږویشتم نندارتون پرانیستل شو. په دغه نندارتون کې د بېلابېلو ولایتونو کروندګرو ګډون کړی و او خپل محصولات یې نندارې ته وړاندې کړل. د رئیس الوزرا لومړی مرستیال وایي چې د کرنې د ودې لپاره به په نږدې ورځو کې یوه ملي پروژه ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. هغه به دوونه ځمکې وخړوبوي چې نیم افغانستان به انشاءالله پکښې برخمن شي. ملا عبدالغنی برادر له وزارتونو غواړي چې د نورو هیوادونو د مرستو په انتظار پاتې نه شي او د هیواد د پرمختګ لپاره خپلې هڅې زیاتې کړي. دا ټوله باید خپله شپه او ورځ پر ځان باندې وکړو. د افغانستان د دې مظلوم ملت لپاره باید ژر تر ژره داسې یو نظام راولو، داسې یو حالت راولو چې دوی خپله پر ځان پکې پاسي. وزارت زراعت و آبیاری و مالداری تلاش دارد تا از امکانات و دست داشته خیش برای فعالسازی شبکه های قرنطین و در بنادر کشور استفاده نماید. د بادامباغ د کرنیزو محصولاتو په نندارتون کې هم د هیواد د بېلابېلو ولایتونو یو شمېر ښځو خپل لاسي صنایع تر 500 په زیاتو هټیو کې نندارې ته ایښې دي. تجارت مو بسیار زیاد خراب شده، کارای مو سقوط کرده، حالا فعلا نمایشگاه را که بر ما گرفته خدا مهربان است، از این باد کارای ما خوب شده. د کرنې، اوبو لګونې او مالدارۍ وزارت د معلوماتو له مخې 50% هیوادوال په تېره بیا د کلیوالو سیمو اوسیدونکي پر کرکیله او مالدارۍ بوخت دي. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا لس غړو په یوې ګډې اعلامیې کې له اسلامي امارته غوښتي چې ښوونځیو ته د ټولو نجونو د تګ اجازه ورکړي. دوی زیاتوي زده کړه د ټولو لپاره یو نړیوال حق دی او نه ښایي چې پر وړاندې خنډونه جوړ شي. له بل لوري اسلامي امارت وایي پر داسې یوې طرحې کار روان دی چې پر بنسټ به له شپږم ټولګي پورته نجونو زده کوونکو پر مخ ټول ښوونځي پرانیستل شي. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا لس غړو په یوې ګډه بیانیه کې په افغانستان کې له شپږم ټولګیو د پورته ښځینه زده کوونکو پر مخ د ښوونځیو د پرانیستو غوښتنه وکړه. په ملګرو ملتونو کې د عربي متحده اماراتو سفیر چې د ناروې، البانیا، برازیل، فرانسې، ګابون، ایرلند، مکسیکو، برېټانیا او امریکا متحده ایالتونو په استازیتوب یې خبرې کولې وویل چې د زده کړو حق د افغان نجونو په ګډون د ټولو زده کوونکو یو نړیوال حق دی.
The decision is a reversal of دغه پریکړه له خپل هغو ژمنو نه طالبانو شاته کېدل دي چې په وروستیو اونیو او میاشتو کې هغوی د نړیوالې ټولنې سره د تعامل یو برخه ګڼلې. دا د شاتګ یو لوی ډول او ځورونکی خنډ دی. زده کړې د ټولو ماشومانو لپاره نړیوال حق دی او په دې حق کې د افغانستان نجونې هم شاملېږي. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د دغو لسو غړو په بیانیه کې دغه راز راغلی دی چې افغانستان د سقوط په درشل کې دی او باید نیمایي نفوس یې د زده کړو له دوامه بې برخې نه شي. په منځنۍ او لیسې دورو کې زده کړو ته د نجونو د لاسرسي د بندېدو په تړاو د طالبانو کړنو تمویلوونکي له سخت وضعیت سره مخ کړي دي. تصمیم منفی نه برای خود طالبا خوب است، نه برای دخترا خوب است، نه برای فامیلا خوب است، نه برای افغانستان خوب است، نه برای جلوه و نام اسلام خوب است. د پلازمین یو شمېر اوسېدونکي هم له اسلامي امارت نه غواړي چې د نجونو پر مخ ټول ښوونځي پرانیزي. برای کدام دلیل شرعی و قانونی اینا دخترها که حق قانونی شرعیشان است از مکاتب جلوگیری میکنند؟ جامعه به عقب میره، جامعه به هم به زنان ضرورت داره، هم به مردان ضرورت داره. تر دې وړاندې اسلامي امارت ویلي دي چې د نجونو او هلکانو لپاره د زده کړو د زمینې برابرولو ته ژمن دي. با نهایی شدن طرح و چوکاتی که برای دخترانی که از صنف 6 تا 12 درس میخوانند زمینه های خواندن درس ها بر آنها هم فراهم میشود. ټاکل شوی و د نجونو ښوونځي له څو میاشتو رخصتۍ وروسته تېره اونۍ په ټول هېواد کې پرانیستل شي، خو اسلامي امارت ویلي دي چې تر امر ثانی پورې به له شپږم ټولګي د پورته ښځینه زده کوونکو پر مخ ټول ښوونځي تړلي وي. امریکا په افغانستان کې له شپږم ټولګي پورته د نجونو زده کوونکو پر مخ د ښوونځیو د نه پرانستې په غبرګون کې په دوحه کې د اسلامي امارت له چارواکو سره له مخکې ټاکل شوې ټولې غونډې لغوه کړي دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویاند ویلي د نجونو د ځینو ښوونځیو د پرانستې پریکړې ځنډول ناهیلي کوونکي او له افغان ولس او نړیوالې ټولنې سره د اسلامي امارت د کړو ژمنو پر خلاف دي. سره له دې چې اسلامي امارت لا تر اوسه په دې اړه څه غبرګون نه دی ښودلی، خو یو شمیر پخواني سیاستوال وایي دغه چاره به منفي پایلې له ځانه سره ولري. د رویټرز خبری آژانس د دریو با خبره سرچینو له خلی رپورټ ورکړی دی چې ټاکل شوی و د شنبه او د شنبه په ورځو په دوحه کې د یوې غونډې په څنډه کې د امریکا او اسلامي امارت استازي له یو بل سره وګوري، خو واشنگټن په افغانستان کې د نجونو د متوسطو او لیسو د نه پرانیستل کېدو په غبرګون کې دا کتنه لغوه کړې ده. موږ له وړاندې د پلان شویو کتنو په ګډون خپل ځینې تعاملات لغوه کړل او څرګنده کړې مو ده چې دغه پریکړه په خپلو تعاملاتو کې د عطف ټکی ګڼو. یو شمېر سیاستوال هم په دې باور دي چې له نړیوالې ټولنې سره به د کابل د تعامل نشتوالی د افغانستان لپاره منفي پایلې ولري. امروز مذاکرات لغوه کردن، فردا تمام سفرها را لغوه میکنن، پس فردا تمام کمک‌ها را بند میکنن و دیگر روز هم یک بهانه دیگر را میگیرن، یک مشکل دیگر را برای ملت افغانستان پیدا میکنه. از لحاظ سیاسی پیام جدی هست و طالبا که باید به وعده های بین المللیشان و تعهدات ملیشان عمل کنند. در نهایت شیر هم میتونه برسانه که وضعیت بحرانی کنونی امروز منطقه هم میتونه یکی از بحثا باشه. سرچینو ویلی چې ټاکل شوی و په دې غونډه کې د ملګرو ملتونو او نړیوال بانک استازي هم حضور ولري. د افغانستان بانک خپلواکي او د نویو افغانیو چاپیدل د دغو کتنو محوري مسایل بلل شوي و. موضوع اساسی رابط افغانستان نزدیک شدن با کشورهای بالقدرت منطقه است، چیزی که امریکایی ها و همپیمانانشان نمی خواهد. کمک های بشری متاثر خواهند شد، چون بخشی از این گفتگوها به تسهیل راه های کمک های بشری به مردم افغانستان می پرداخت. توافقاتی که بین طالبان و ایالات متحده امریکا صورت گرفته باشد تا به اکنون اعلان نشده است. خو اسلامی امارات تر اوسه په دې تړاو څه نه دي ویلي. امریکا متحده ایالاتونو په داسې حال کې د اسلامی امارات له چارواکو سره خپله غونډه لغوه کړې ده چې د پوهنې وزارت په وینا د نجونو متوسطې او لیسې به لا هم تر امر ثانی پورې تړلې وي. د اسلامی امارات دغه پریکړه په کور دننه او بهر له غبرګونونو سره مخ شوې ده. له دې سره سم په کابل کې یو شمېر ښځو او زده کوونکو د نجونو د متوسطو او لیسو د نه پرانستنې په تړاو اعتراض کړی دی.
دغه معترضین وایي د نجونو متوسطې او لیسې باید ژر تر ژره خلاصې شي. په ورته وخت کې په ایرلند کې یو شمیر افغان پناه غوښتونکو او په پاکستان کې ځینو کډوالو هم په اعتراضي راټولېدنو کې له شپږم ټولګي پورته د نجونو زده کوونکو پر مخ د ښوونځیو د پرانیستو غوښتنه کړې ده. په کابل کې د شنبې په ورځ یوه ډله ښځو زده کړې زموږ کره حق دی د شعار په ورکولو سره واټونو ته راووتلې. د نجونو زده کوونکو په ګډون دغه معترضان له اسلامي امارت نه غواړي چې له شپږمه د پورته ټولګیو د ښځینه زده کوونکو پر مخ ژر تر ژره ښوونځي پرانیزي. امروز جمع شدیم تا این درد مشترک را فریاد بزنیم و نگذاریم که یک نسل از حق تحصیل، حق آموزش، حق تعلیم محروم ساخته شود. قرار بود که ما امسال صنف 11 شوم، اما متاسفانه با آمدن طالبان مکاتب ما مسدود شد. اما این قسم که پسرها حق تحصیل دارن، ما دخترها هم داریم. نباید اولین حق انسانی و اسلامی دخترها قربانی بازی سیاسی شود و به گروگان گرفته شود. ما آمدیم امروز اینجا تظاهرات میکنیم. لدی سره مهال په ایرلند او پاکستان کې هم یو شمیر افغان کډوالو د نجونو د ښوونځیو د نه پرانیستل کېدو له امله اعتراض کړی دی. دوی له نړیوالې ټولنې هم ځینې غوښتنې لري. تمام جنبش های آزادی خواهی توقع داریم که کنار دختران و زنان افغانستان بیستن و صدای آزادی خواهی مردم افغانستان باشند. دغه اعتراضونه تر هغه وروسته کېږي چې د روان کال د وري په درېیمه د نجونو زده کوونکو پر مخ له شپږم ټولګي د پورته ټولګیو ښوونځي پرانیستل شول او یوازې د لومړنیو ښوونځیو ښځینه زده کوونکو ته د زده کړو اجازه ورکړل شوه. د پوهنې وزارت وایي چې له شپږم ټولګي د پورته ښوونځیو د پرانیستلو طرحه ریاست الوزرا ته لیږلې ده. د تیر حکومت د سترې محکمې یو شمیر کارکوونکو د هغه څه له امله چې د خپلو ځانونو د برخلیک ناروښانوالی بولي اعتراض کړی دی. دوی وایي د همګړۍ په مرکز او ولایتونو کې د سترې محکمې شاوخوا 3000 کارکوونکي په بې برخلیکۍ کې شپې او ورځې تېروي. دغه معترضین له اسلامي امارته غواړي چې د دوی برخلیک هم روښانه کړي. د تیر حکومت د سترې محکمې د اداري څانګې یو شمېر کارکوونکو په کابل کې اعتراض کړی او د خپلو ځانونو د برخلیک د روښانه کېدو غوښتونکي دي. دا معترضین وایي د تیر حکومت له ړنګېدو وروسته سره له دې چې په وار وار یې د اوسني حکومت اړوندو بنسټونو ته مراجعه کړې، خو بیا هم په بې برخلیکۍ کې شپې او ورځې تېروي. از روزی که امارت اسلامی حکومت به دست گرفته، اینا همه کارمندای هستند که تا به این حاله نه معاشی را دریافت کردن و حتی نتوانستن که یک بار هم به وظایف خود بروان و دوجه ایفای وظیفه کنه و یا هم از سرنوشت خود کدام چیزی را آگاه شوند. این همکارای ما که اینجا اشتراک کردن به نمایندگی از 34 ولایت افغانستان از بخش محاکم استناف ابتدایه و استر محکمه می باشند که به سرنوشت شدن، معاش نگرفتن و نیاز به کار و به معاش داره. د دوی په وینا د استری محکمه څه باندې 3200 کارکوونکي چې ښځې هم پکې شامل دي بیکاره دي او له اړوندو بنسټونو غواړي چې د دوی برخلیک هم مشخص کړي. ادارات هست که تمام کارمندای زن به خاطر معاشایشان به خاطر حاضری هر هفته خواسته میشه، اما استر محکمه ای اقدام نکرده، از این امر مستثنا بوده. نه معاش را کرده، به سرنوشت نه منفکی نه بلزت مقرر شوی نه منتظر به معاشی، د ټولو د څه مشکل ته د ټولو زمونږ یو دی. مونږ یی دل تقاوت را الله کی یی سرنوشت را ته معلوم کی کنه. تر دې مخکې اسلامي امارت ویلي د ټولو دولتي کارکوونکو معاشونه ورکوي او د هغو کسانو معاشونه چې لا تر اوسه هم نه دي ورکړل شوي ډېر ژر به ورکړل شي. د هېواد د نجونو د روباټیک ډلې بنسټ ایښودونکې رویا محبوب د دوحه فورم د 2022 کال جایزې ګټونکې شوه. دغه جایزه د قطر د امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی له لوري رویا محبوب ته ورکړل شوه. د افغانستان د نجونو د روباټیک ډلې بنسټګری او مشر د دوشنبې په ورځ د قطر په پلازمینه دوحه کې د قطر د امیر له لوري د دوحې فورم د 2022 زیږدیز کال جایزه ترلاسه کړه. د دوحې د ټولنې یا دوحه فورم کلنۍ جایزه هر کال هغو کسانو یا سازمانونو ته ورکول کیږي چې د ټولنې په بدلون کې یې ښې بریاوې ولري او یا هم په خپلو کارونو کې نوښتګر وي. و این خصوص من جایزه دوحه فورم امسال را دریافت کنم و به امیر قطر جایزه را سپری کنم.
د دغه پروګرام په څنډه کې افغان روباټیک انجنونو د خپل نوې کارونو ننداره هم وړاندې کړه. بلخوا د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازی توماس ویس او د افغانستان او پاکستان لپاره د جرمني استازی چاسپر ویک د رویا محبوب له لوري د دغه جایزې د ترلاسه کولو په تړاو مبارکي ویلې دي او زیاته کړې ده چې دغه کار په داسې حال کې د پیاوړتیا یوه نښه ده چې د افغانستان نجونې له زده کړو محرومې شوې دي. بیا هم ښه راغلاست. د بلخ په شولګری ولسوالۍ کې یو شمیر کروندګر وایي هر کال نباتي آفتونه یې کروندې زیانمنوي. دوی زیاتوي هر کال د غنمو کروندې مرض وهي او ورسره محصولات تر څلوېښت سلنې راکمیږي. دا کروندګر له اړوندو بنسټونو غواړي چې له نباتي آفتونو د ژغورنې په برخه کې لاسنیوی وکړي. دوی د بلخ په شولګری ولسوالۍ کې پر خپلو کرنیزو ځمکو په کار بوخت دي. دوی وایي هر کال د قارچ په ګډون د بېلابېلو نباتي آفتونو له امله یې د غنمو او سویابین په حاصلاتو کې کمښت راځي. بدبختانه همې سالهای فعلي کې همې امراض و آفتهایې کې در رشد کردن ما حاصلات ما که بسیار پایین آمد در حدود 35 سر الی 40 سر. بیشتر مردم شولګر کې از گندم و سایبین و پخته و یعنی جواری است. یعنی چند چیزی شالی هم است خود پیران در این ساعت شالی بود پیش شالی سایبین کارده میشه. دیگه او زامتی که در سری زمین زیاد شد و کوتی سیاه و سفید سایی در موقتش بیتی یعنی جریبی پنج بخار شش بخار اصیلی گندوم هم میتا. د شولګری ولسوالۍ کروندګر د کال ټوله خواري همدا د غنمو کروندې دي او دوی هم د خپلو حاصلاتو د ښه کولو لپاره د اصلاح شویو تخمونو او کیمیایي کود غوښتنه لري. کوټ قیمته سوي دي، حاصلات یې کم سوي دي. په دې چې کوټ نسي ورکول، اوس فعلا هم غنم یې کرلي دي. دا غنمو کوټ دا سپین کوټو ته یې اوس حیران پاتې دي چې دا څنګه د کومه کې او فصل دی چې سایبین کړي دې ته تور کوټ ضرورت زیات لري. دته تور کوټ ورنه کې حاصل یې کم راځي. په شولګری ولسوالۍ کې څه باندې څلوېښت زره جریبه کرنیز ځمکه شته، خو د اوبو کمښت او د محصولاتو د لیږد لپاره یې د معیاري سړکونو نشتوالی د کروندګرو له اصلي ستونزو دي. د مردم خیلی احتیاج آب هم دارن، مردم احتیاج دیگر درون شهر چه هسته آبشان الحمدلله زیاد هسته، بخاطر که کشت زراعت اینا بسیار احتیاج دارن، تخم احتیاج با تخم دارن، احتیاج با کمکوت کیمیایی دارن. لبلوری دلته د بزګر له ورځې د لمانځلو په موخه مراسم جوړ شوي دي او ورسره کروندګرو ته د سویابین اصلاح شوي تخمونه هم ورکول کیږي. د سره موږ داسې کړي دي چې وو ولایتونو کې مونږه ترینرار یا متخصص د زراعت په بخش کې چېري هغه موږ استخدام کړي دي چې هغه د قانونو ته یو ټریننګ هم ورکوي. د بلخ د کرنې او اوبو لګونې ریاست د معلوماتو له مخې په دغه ولایت کې 50 زره هکټاره د اوبو او 15 زره هکټاره للمه کرنیزه ځمکه شته، خو د نباتي آفاتو له امله هر کال ګڼ کروندګر زیانمنیږي. د اوبو او انرژي وزارت وایي په هیواد کې د دریو لویو بندونو کارونه له سره پیل شوي او چارې په ډېرې چټکۍ سره روانې دي. د دغه وزارت ویاند وایي په هلمند کې د کجکي بند 80 سلنه چارې پای ته رسېدلي او تر راتلونکو دو میاشتو به ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. د اوبو او انرژي وزارت زیاتوي د اوبو د زیرمه کولو او د سیلابونو د اوبو د مهارولو لپاره به په بېلابېلو ولایتونو کې لوی او واړه بندونه هم جوړ شي. له بل لوري کروندګر د خپلو کروندو لپاره د اوبو له کمښت شکایت لري. د مارچ 22مه د ملګرو ملتونو له لوري د اوبو د نړیوالې ورځې په نوم نومول شوې ده. د اوبو او انرژۍ وزارت ویاند وایي چې په کابل کې د شاو عروس بند، په هلمند کې د کجکي بند او په نیمروز کې د کمال خان بند کارونه بیرته پیل شوي دي او په چټکۍ سره روان دي. تقریبا د کجکي بند خو 80% کار مکمل شوی ده، کم پاته ده. هلته هم د توربینو لګولو کار اوس جریان لري، په دا دوو میاشتو کې به انشاءالله هغه مکمل شي. بلخوا د کندهار او اروزګان ولایتونو یو شمېر کروندګر وایي چې د اوبو د نشتوالي له امله یې ځمکې لږ حاصل ورکوي. د اوبو سره ډېر په عذاب دي چې اوبه نه لرو. ګوره دا بل رقم بادام دي،
داسې وصول کوي زموږ ځمکې چې تر اندازه وتلي وصول کوي مونږ د اوبو نیستي مسته موږ ته باید کانالونه وتړل سي موږ ته باید ډبونه جوړ سي زموږ د دالې بند باید چې لوړ سي چې ټول کدار ته اوبه ورکړي د اوبو او انرژي وزارت وایي چې د کرنې د ودې لپاره دغه وزارت هوډ لري چې په بیلابیلو ولایتونو کې د اوبو کانالونه جوړ کړي د کرنې او اوبو لګونې او مالدارۍ وزارت ډاډ ورکوي چې په بیلابیلو ولایتونو کې به د اوبو د کموالي ستونزه حل شي مونږ په کندهار کې د سروې کړې ده د ابیارۍ لپاره مونږ مسئله یا څو ځایونه انتخاب کړي دي چې پاکې مونږ افتتاح هم کړی ده چې ډیمونه جوړ کړي دي چې د دې د وجې نه چې د مځکې د لاندې د اوبې سیستم فعال شي د هلمند د کجکی بند او د نیمروز د کمال خان بند د بیا رغونې کارونه له څو کلونو راهیسې پیل شوي دي چې د دغو بندونو د رغولو یوه موخه د اوبو مدیریت دی له خپلو ټولو همکارانو په مننې دا د نن شپې خبري ساعت تر بیا مو پاک او مهربانه خدای سپارم.